السلام علیکم دوستانو، بیا هم زه عبدالله بیریا دوستاسو په درنه خدمت کې حاضر شوم. ګران ملګرو، نن ورځ زمونږ موضوع د دې مربوط ده چې څنګه کولی شو د یو تعمیر د تهداب ژوروالی پیدا کړو. دوستانو، مخکې له دې چې په دغه موضوع باندې بحث وکړو، تاسو کوشش وکړئ چې زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک او همدارنګه له خپل دوستانو سره شیر هم کړئ. ها دوستانو، روزو مونږ تاسو دې ته چې څنګه کولی شو د یو تعمیر لپاره د تهداب ژوروالی پیدا کړو. فرمول په دې شکل سره ده چې ډی مساوي کیږي پی پر ډبلیو، یو منفی سین تیتا تقسیم یو مثبت سین تیتا کل مربع. دوستانو، په دغه فرمول کې چې دا ډی د تهداب ژوروالی ده، او پی چې ده د تعمیر ټول وزن په تهداب باندې ده، او ډبلیو چې دوستانو د خاورې واحد وزن یا د خاورې کثافت ده، او تیتا چې دوستانو دغه د خاورې داخلي اصطکاک زاویه ده. دوستانو، مخکې له دې چې په دې کې سوال حل کړو، پی ډبلیو او تیتا چې دوستانو پی چې ده، دغه باید مونږ تاسو باید محاسبه کړو، او دغه د خاورې کثافت او همدارنګه د خاورې د هیلی استقاک زاویه، دغه باید مونږ تاسو د لابراتوار څخه واخلو. صحیح ده دوستانو، د دغو معلوماتو په لرلو سره د پی ډبلیو تیتا مونږ تاسو کولی شو چې د تهداب لپاره ژوروالی پیدا کړو. صحیح ده. راځو دوستانو، یو مثال په نظر کې نیسو. مونږ تاسو ته دوستانو لوډ آف سټرکچر او یا هم کوم وزن چې په تهداب باندې وردیږي د تعمیر لخوا، دوستانو هغه چې دی 55 کیلو نیوټنه په پی متر مربع دی، او همدارنګه د خاورې کثافت چې دوستانو 14 کیلو نیوټنه پر متر مکعب، او د خاورې داخلي اصطکاک زاویه چې دی دا هم دوستانو مونږ تاسو ته راکړل شوې ده چې 40 درجې دی. او تاسو هغه غواړي دوستانو چې د دغه معلوماتو په لرلو سره د یو تعمیر نو تاسو ورته د تهداب ژوروالی پیدا کړئ. صحیح ده. نو دوستانو، ډیر په اسانۍ سره کولی شو، ځکه مونږ تاسو فرمول لرو چې ډی مساوي کیږي پی هم راکړل شوی دی، او ډبلیو دوستانو مونږ تاسو سره کړی دی، او د خاورې د داخلي اصطکاک زاویه هم معلومه ده. په دغه فرمول کې دوستانو مونږ تاسو قیمتونه چوو، نو مونږ تاسو ته به د تهداب ژوروالی په لاس راشي. صحیح ده. نو دوستانو، داسې لیکو چې ډی مساوي کیږي پی فیچر دوستانو 55 صحیح ده کیلو نیوټن پر پی متر مربع ده، او ډبلیو چې دوستانو 14 کیلو نیوټن پر پی متر مکعب ده، او دوستانو یو په خپل خلمن پی سین تیتا چې دوستانو سین 40 درجې ده، او همدارنګه یو مثبت سین 40 درجې کول مربع. دوستانو، د چکل تاسو محاسبه کې د کلکولیټر په واسطه نو مونږ تاسو ته د تهداب ژوروالی دوستانو په لوس راځي، یا ډیفت 0.2 متره، او یا هم 2 سانتي باید د دغو معلوماتو په لرلو سره چې تعمیر لري، یعنی دومره د تعمیر خپل وزن دی، او په کومې خاورې باندې چې دغه جوړیږي د هغې کثافت 14 کیلو نیوټن پر پی متر مکعب اوسیږي، او همدارنګه د خاورې داخلي اصطکاک زاویه دوستانو 40 درجې اوسیږي، نو د نوموړي تعمیر لپاره دوستانو مونږ تاسو باید 0.2 متره د تهداب ژوروالی ونیسو. صحیح ده. دوستانو، دا و د نن ورځې زمونږ ټافیک. که چیرته چا سره کومه پوښتنه پیدا شوي، تاسو کولی شئ چې هغه په کمنټ کې ولیکئ، نو انشاءالله مونږ تاسو ته د هغې ځواب وایو تر بلې ویډیو جوړولو پورې. چې زه عبدالله بیریا دوستاسو په درنه خدمت کې حاضرېږم، تر هغې مو په لویو بهون کې خدای سپارم. د خدای په امان.